ذر رضی اللہ عنہ بارک راضی بخاری کی بلال رضی اللہ عنہ حبشی تور صحابی دے دا ابو ذر پلم بانی اخبا کے خدا ابو ذر جند ابن جنادہ دے وہ مسلمان دے غفار قبیلی دے اس طرح وگر زیدہ او بدماش زورور سڑے ہو دغتے ہوئے لی دا ابو ذر بلال تا ہوئی یبن السودا اے دا تور مخیز ہوئے یبن السودا تور امور دی دا دا تور مخی دی تو زمان لنگ بانی خبیق دی دا من دو تا سکم دا مرزون دیر دی خس کر دی زنانو کی دا دیر دی چرتا ننگوری چا خبرو گی دا با دوی کینا دا مرداری تور مخی دوری او پلانے او اکثر دا خلق ہوئی دا سی دا خوش بیماری دا بارا اے دا توری زیو اے دا پختانی زیو اے دا پنجابی زیو اے دا پارسیوانی زیو دا کسی کئی رسول اللہ علیہ السلام چا وقتل چا دی ابو ذر تا وگورا وگورا دی خبری تا وگورا امام بخاری کتاب الایمان کی دا معلقاً دا روایت راوڑے دے وَتَوَيْ أَبَا ذَرٍ اِنَّكَ اِمْرَهُمْ فِيكَ جَاهِلِيَّا ابو ذر گورا تا وسم دا جہالت تکین دی پریخی کنا دا تکیز منگا اس سچ دی کلمو کی اغکل شوی دی منگ چا چوب خبری رو کی مرا دا تا گورا دے سر تے گورا تور مخی بچے دے غریب زوی دے بل دے بل دے ابو ذر تا نبی علیہ السلام ہوئی تک جہالت تے صحابوں کے داخل کارو چچا بو تویل چدا دے کمی دے رزان اصلاح بے کو او من تا چچو کوئی نمون جنگ کو او کدا من تا تا چاویلو چے جاہیل آن من گو دوی چس تم جاہیل یو آنی کدیم جاہیل لے صحابوں کی ایمان و غید اس خبری نکوالی ابو ذر رضی اللہ عنہ ہوئے علی قسم پا اللہ زبنن دا جہالت نخبل زان نوبا سما صحابہ ناس تی طول دسی بلال توی راش بلال و توی سوے وی ما تا تا خوش خبر کردی دو دار جاہلان و خبر دا او زد جہالت غارم چد زان نوبا سما بلال و توی وی ما ابو ذر معاف کرے حقوی قسم دے کتم معاف کیا زدی نماف کو ما مانا بدا بدل اخلی چزمان را جہالتو زی پریدم دے در شب زر راش رے وستا بلال رضی اللہ عنہ الان دے ابو ذر غفاری دا بلال دا خپوینی ولا او پا دے خاوری راخ کلا راخ کلا خیر تو را کلا او بے اولا دا اخبار آواغست او با دی اخبال مخی راخ کلا او بے زانتا ہوئی چھے ابو ذر جحالت دا نووتا کنا بے بوئی چھے دا تور مخی زوئے تا دی اخبال مختا موسو گورا اللہ چھے دی صحابہ اولا دا کمال ور کرو دی کی خسی پتو نفراتو مقصد دا عمر دا خبر ادا دے کلا چھے اسباب نزول بانی خلق نپوئی گی نو خلقو کی اختلاف رازی رازے چھے یو چو مثال ذکر کو دا اغینا با اہمیت دا سبب نزول معلوم شی مثال خوڑیر مهم شی کنا کتاب کی مویلی دی وی وضاحت کل پا تعریف رازی کل پا تقسیم رازی کل پا بیان دا حکم رازی او کل پا بیان دا مثال رازی او کل پا بیان دا علاماتو باند رازی او کله بزد باندې مرزي و به زد ها تتبين الاشياء ابن حاجب کافی کی اول ګره تعریف کوي به تقسیم کوي به داری او تن خواص ذکر کوي مثالونه ذکر کوي علامات ذکر کوي دا ولی دی باندې وضاحت را ذکر دا هدایت په مقدمه کې به تاسو ویلی چو ولی اعتبارو بالامثال من صنعت الرجال
مثال پیش کول وایدا د مضبوط خلق کار دی والاعتبار بالامثال من صنعة الرجال عرب بويلي وي الممثل بلا مثال كالفرس بلا لجام او كالناقة بلا محارن ده ممثل سچ مثال ني لكد اس چ واجي ني نوبيزان لكان ده سي كو چ كم زي تري غرزي او ده وخي چ محار ني نمنگ او تاسي به استدي مثال ذکر کو ان شاء الله دا بزمنگ استاسی ذهنونو کې ډېر ښه په اسانه طریقه باندې فائدہ کینی قران کریم را واړوي سورته آل عمران یوصل اتاتی نمبر آیات سورته آل عمران یوصل اتاتی نمبر آیات 188 نمبر آیات د سورۃ آل عمران سلورم پارا دا لا تحسبن الذين يفرحون بما اتوا ويحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم آیات آیات معنا دادا کم خلق چې هغه څور کوي او به غواړي چې زما خلق صفت وکي چې دا خسړې دي نو ګومان په مکوا کني چې دوی به د جهنم نه خلاص الله وای چې څه دی وکړه د دین کار خوشالۍ کې بم پینا او چاته به ویم نه کدی وکړ عذاب دی الله دا اوس مشکل دی کنه امام بخاری دا آیات کتاب التفسیر کې راوړی دی څنګه د دې آیات لاندې واقعا راوړی دی د حرمینو گورنر دی مروان ابن الحکم رضی الله عنه مروان ابن الحکم د تلاوت کوو کله چې دی آیات ترا ورسېده نو مروان ابن الحکم ویل چې ګوره دی آیات کې الله وایي چې څوک څور کوي او به په خوشحالیږي نو دا جهنمی دی نو دا خو موږ ټول به جهنمی یو ځکه موږ ټول چې څور کوو خیرات دوکو په خوشاله شو کچاله څور کوو چې الله دې سخو کې خسړې پدې موږ خوشاله ان كلنا نفرح بما اتى لنعذبن اجمعهم من لا بتول بعذاب راكيديش دته یو شک پیدا شو که هر کار څوک کوي په دې خوشحالي کې والله العذاب ور کوي نو به هم ټول العذاب راکیدیش د مروان په دې آیات ذهن خلاص نشه صحابه او د تابعینو کې دا یو عادت و چې په یو آیات به پوی نشو د بل ملګري نه به تپوس کوو دا به شرم نه کوو چې یاره زه څنګه ویم چې زه دغه دی دا نه پوهېږم بل ته ویم چې ته ما پوی کا مروان گورنر دی دغه وخت کې عبدالله ابن عباس هم ژوندی دی رضی الله عنهما ابن عباس نه راغی او ته وویل ابن عباس دې آیات څه مقصد دی د دې آیات نه خو معلومیږي چې موږ ټول جهنم یې ځکه موږ ټول چې څور کو به په خوشحالي وو عبد الله ابن عباس ورته وایي مروان ته د آیات سبب نزول وګوره څنګه د مدینه کې يهودو دینه بچا ته پوس وکړه دا پیغمبر څنګه دی دای په ویل دا صحیح پیغمبر نه دی به چې بخپل منځ کې کیناستل سم بخښاله وګوره خلک هم ته گمراه کړ آیاتونه نازل شو نو رب العالمین وای هغه خلک ګمان په مکه و چې د عذاب نه بخلا شي بما اتو سمانه
په هغه څه چې دی ورته راتګ کړی دی د ګمراه کولو د خلکو نه، او بیا په دې خوشحاله هم دي. نو د آیات معنا دا ده، ګمان مه کوه په هغه خلکو چې خوشحالیږي په هغه کار چې دی ورته راتګ کړی دی د پټولو د صفت د محمد رسول الله نه، دی له عذاب درناک دی. عبدالله بن عباس چې دا وویلې مروان ډېر خوشحاله شو، وای تا ما نه غم لري که الله دې ستا د زړه نه غم لري کي. سبب نزول کې ګوره څونه دغه دی. را دویم مثال سورة المائده راواړوئ، سورة المائده المائده ونعمة الفائده ډېرې ښې پیدې دي پکې. سورة المائده 93 آیات ته وګورئ، 93 نمبر آیات ته. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. آيات توقوري صحابیو کې او صحابه دی عثمان ابن مزعون رضی الله عنه، بل صحابی دی عمر ابن معدی کریب رضی الله عنه. دا دوه صحابه د آیات په مقصد پوه نه شو. څنګه خلکو ته ویلي وای شراب څکل جایز دی، و ایمان او تقوا ساتا او شراب څکا، او دلیل یې څه دی؟ ګوره آیات کې دي که نه، نشته دی په مؤمن او نیک عمل والا باندې ګناه. فیما طعموا چې شراب یې څکلي نو ګناه بیا نشته، څکلي شراب. آیات مقصد باندې پوه نه شو. دا خبره ده کوله سبب نزول د آیات. امام نسائی او امام احمد راوړی دی. صحابه ورته ویلې اے مرګر دې خبره کې تاسو په خطا وایي. ودې خطا وایي، وای سبب د نزول د آیات وپېژنو بیا به تاته ښکاره شي. څنګه؟ لما حرم الله الخمر، نسائی کې مسند احمد کې روایت دی، کله چې الله شراب حرام کړو رب العالمین ویل شراب مڅ کوي. فتوهم بعض اصحاب رسول الله، د رسول الله بعض صحابه او ته یو شک ذهن ته راغی، ان بعض شهداء قد شربوا من الخمر، بعض شهیدانو چې اوس مړه دي هغوی خو شراب څکلي وو، هغې به جهنم ته ځي په دې باندې. نو آیاتونه نازل شو چې نه، د هغې ایمان او عمل و نو که مخکې شراب څکلي نو الله یې پرې نه نیسي. لکه مخکې چې چا بیت المقدس ته مونځ کړی نو الله مونځونه نه بربادوي، وما کان الله لیضیع ایمانکم. نو دغه شان مخکې د حرمت نه چې چا شراب څکلي الله یې پرې نه نیسي. نو چې کله د آیات سبب نزول معلوم شو نو صحابه او درې خپلې خبرې نه رجوع وکړه. ګوره سبب نزول دونه پیدا ناک شی دی. درېیم مثال قرآن کریم وګورئ، سورة بقره. سورة بقره کې یو آیات دی، یو سل اته پنځوس، إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. آيات مولدة
الله وی صفا و مروه د الله د شاعرونه ده. چا چې حج یا عمره وکړه ګناه پې نشته دی چې د دواړو منځ کې طواف وکړي. طواف څه معنی؟ تګ راتګ وکړي. د ټولو صحابو په دې باندې دا اتفاق دی چې د صفا او مروه منځ کې سعی دا د فرایضو نه ده. صفا او مروه منځ کې سعی دا د څه شي نه ده؟ فرایضو نه ده. د عائشې رضی الله عنها یو خوری دی، ډېر ښه عالم دی، کله ښه ملایي یو خبره پرې پټه پاتې شي. د هغې نوم دی عروه رضی الله عنه، عروه ابن زبیر، د اسماء رضی الله عنها د غدې ده بچی دی. هغه دې آیات باندې پویه نه شه. دا یې ویلې چې یطوفه خو پېدې مزارې ده کنه، اوان پې داخل شوی دی. اوان چې پېدې مزارې باندې داخل شي منځ کې لام غورځوي. نو ای یطوفه معنی دا ده الله یطوفه، د عربۍ کې قاعده وه. نو معنی دا ده که څوک طواف ونه کړي نو ګناه پې نشته دی. نو عروه رضی الله عنه ویلې که څوک سعی د صفا او مروه منځ کې ونه کړي نو ګناهګار نه دی. نو سعی د صفا او مروه دا لازم نه ده. مدینه کې دې خبرې نه ډېره لانجه جوړه شوه. چا وویل سعی واجب ده او فرض ده، عروه وی نه ده. صحابو کې یو ډېره وخیره ښځه چې هغه عائشه رضی الله عنها ده. څوک ده؟ عائشه ده، ام المؤمنین ده، که زمونږ مور ده. ابن حجر وی وایي غټان صحابه به د هغې د کور د چاپېره ولاړو، دین باره کې به دې تپوس کوو. عائشه رضی الله عنها ته چا ویلې چې عائشې مدینه کې دونه لانجه جوړه ده او ستا دې خوری جوړه کړې ده، وسه دې خوری دې پوهه کړه، څه خبرې کوي دې؟ ترور خو هم د مور حیثیت یې کنه، عائشه خو د ټولو مور هم وه، مشره نیکه ښځه یې. دا هم کله په دین باندې خلک جوړوي. عائشې رضی الله عنها جواب پسې ولېږه چې خوریه ته راشه. راوی غوښته ورته ویلې دا څه وایې تالک؟ خلکو ته وایې چې سعی چې ده دا لازمه نه ده، فرض نه ده. تحقیق خو به کوې که نه؟ یو چا نه به تپوس کوې څه نه؟ یو چا یو خبره وکړه او ته سمدستي وایې دا کافر دی، نه لږه گزاره به کوې. نو تا ته وایي ترورې ولې الله نه دي ویلي چې ای یطوفه چې طواف ونه کړي په دې باندې الله یطوفه؟ عائشه رضی الله عنها ته وایي بچیا دې خبره باندې ځان پوه کړه، خوریه ته ځان پوه کړه، د آیات سبب نزول وپېژنه نو بیا به ته د آیات په مقصد پوه شې. ورته وایي سبب نزول یې څه دی؟ وایي مشرکینو به د لات او د عزا عبادتونه کول. نو کله چې اوصاف په صفا کې خدای شو او نائله په مروا کې خدای شو، نو رب العالمین حکم وکړ چې دلته سعی وکړي. نو د صحابه و ذهن ته یو شک راغی، شک دا دی چې دا خو بوتان دي، نو څنګه موږ هغوی د بوتانو نه منې کوو او موږ منډې وو؟ نو الله جواب وکړ چې نه، صفا و مروه من شعائر الله، دا شعائر الله دي، بوتان نه دي. نو که د دې په منځ کې څوک لاړ شي راشي نو ګناه نشته دی. دغې وهم د ازالې دپاره الله دا ټکی ویلی دی. عائشې رضی الله عنها چې کله دا خبره وکړه، عروه خو ډېر خیر سړی و، نو عائشې ورته ویلې چې د دې معنی دا ده
چې د صفا او مروه مینس کې منډه وهل دا ګناه نه ده، دا فرض دی. عروه رضی الله تعالی عنه را پاسه د عائشه ته وای، ترورې الله دې تعالی ډیر اجر درکړي، تا خو زه ډیر نقصانات نه بچ کړم، یو کار دې غلطي کوله کنه؟ او چا درته وویل چې دا دې خطایي ده، خیر پویه کړې. داسې ورته مو وویل ته د چا زوی چې ماته یې ورته وویل الله دې خیر کله درکړي. ګوره سبب نزول کې دومره لویه فایده ده. څلورم مثال امام بخاری صاحب خپل صحیح کې یو روایت راوړی دی، مروان ابن الحکم یو ورځ درس کو، درس چې کوونو دی آیات د سورت احقاب دی، که حق ده والذی قال لوالدیه افل لکما اتعیدانینی، ها د سورت احقاب دی آیات ته چې راورسید، والذي قال لوالديه افل لكما اتعدانني ان اخرج، نو مروان ویلي چې دا آیات د ابو بکر د زوی باره کې نازل دي چې عبدالرحمن ابن ابي بکر دي. عائشه رضی الله عنها دې نه خبر شوه چې مروان خو ویلي دي چې دا آیات د چا باره کې دي، عبدالرحمن باره کې دي. نو عائشه راووته ویل ان الله لم ينزل فينا شيئا الا عذري، الله زمنګه د کور بارکه صرف زما عذر نازل کړی دی، سمن باندې اتونه مراله دا د کافر بارکه دی. مروانه دی موضوع کې خمی سالونه ک نورم ګورئ، وخت کم دی موږ اجمال کوو. محاسن التاویل د جمال الدین قاسمی دې ځای کې خو مثالونه نورم راوړي دي، تفسیر قاسمی کې وی ګورئ. دلته یو فائده یاد کړئ، عنوان د الفائدة السمینة، ډیره پیداناکه قیمتي پیدا. شیخ الاسلام لیکلی دي چې کله یو مفسر وایي چې نزلت پی کسا، دا سورت د پلانی باره کې دا آیات نازل دي، هغه وایي د دې جملې دوه مقصد دي. یو مقصد دا دی چې اولنی سبب نزول د دغې سړي باره کې دی، او دویم مقصد دا دی چې دا حکم د ده باره کې دی، او که داسې نور څوک راتلل نو دا د هغې باره کې دی. د دې مثال قران کې دی، ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الاخر وما هم بمؤمنين. د دې آیات بارک علماء وی نزلت في المنافقين، نو دې سمه نه ده في منافقي مکه یا منافقين د مدینه بارکی معنا ده، دا چې اول د دې بارکی مو خو کزمن مسلمانانو کې د سیو دانه پیدا شنه غي بارکی نه کنه. فوز الكبير في وين شاول الله سيم، وقد عرف من عادة الصحابة والتابعين ومن بعدهم، وقد عرف من عادة الصحابة والتابعين ومن بعدهم أن أحدهم إذا قال نزلت هذه الآية في كذا، وإذا خبر غير واضح بيان شويدا کله چې یو صحابي او تابعي وای چې دا آیات د پلاني باره کې نازل دي، نو فإنه يريد بذلك، دا غیر اراده دی چې انها تتضمن هذا الحكم، دا حکم دې سړی ته شامل دي، لا ان هذا كان سبب في نزولها، وای دا معنا نه ده چې دا صرف د ده لپاره دی او د بل لپاره نه دی. او به وای فهو من جنس الاستدلال على الحكم بالآيات،
فهو من جنس الاستدلال على الحكم بالآية لا من جنس النقل لما وقع. دي آيات باني بي استدلالم ده دي حكم ده پارشيني ولي او ده نده کنه چه ده خاص ده ده پارا ده و ده نور ده پارا نده ده خبره من ده پارا وکڑا کده چه من ده قرآن درس کهو کنه ده که ده بازه آياتونه دي نو سمنگا ده طول بازه ساده مسلمانان خلقه یا زدین و حسادگر اگر دی عوامو دی شبه زیان کیا چایی چلی کدا مولی سیو دار کافر و دمکی یا دنو گروپ چسپانی او دا منافقان دا مدینی دا یا دنو پر من چسپانی دا من دیر اوری دلی دی تاسیب من اوری دلی واب اوری سید بی خبر خلاصا سن خلاصا د کوپر آیاتونه خود مکی والاش او د منافقت آیاتونه د مدینی د منافقانو شو نو به خود جنت آیاتونه د صحابه شو موت به صفات شو اسی به ناس دی وتا ځان ستړی کې نه دای د نزلت کی قضا په معنا نه پویږي خیر دی دسه گزاره کوي درې مهمه قیدی ذهن کې کینه وای چې غم د اسباب نزول سره تعلق ساتي. اولنی قیدا طول حادثی چی تون کی گی یا شوی دی بس دا دی طولو تا شامل دی زکر قرآن تی بیانا لکل شئین دی قرآن کی بسی بوری کنا ما یقعو ما وقعو دا طول پکی دی خواه جامع جامع کلمی دی منگا کل اویو اله کدا عمل بدعت دی ولی بدعت دی دین کې نشته بس بدعت دی نو کوم شی چې دین کې نه وي نو هغه بدعت دی بس نه پوې ورونه هغه باندې خبر ډیره بده ولېږي خا بس خو جنگ کوي ولی وای تا مونږ ته بدعت وي نو تا ته نه دی ویلي مونږ خو وایو چې دین کې څوک زیادت کوي هغه بدعت دی بس نو وای تا مونږ ته بدعت ویلي خو یې به ته نزکت ته ویلي دی سړی وای چیرته سخه پټ کړو به که چا به نور باس کو د بل څه د سخي او د کټي خبره کوي ما نه دی پټ کړی وای خلک وای وای د غل په ګیره باندې خاص کړو دی هغه شی دی هغه دی زر وای تا ګوره مون ته بي دتی نه وای دا کوم کله وای نه چې پلانې بي دتی دي مون خو وای چې دین کې څوک نه وي پرځي لګی دا بي دتی دي دی زر وای را مون ته دی بي دتی وای دی وای وای لکه دې سدي دی به ضروري ها دا غړی د رسول الله وخت کې چیرته نبی السلام کله بس کې تلې پلین کوچ کې کله تلې موټر سایکل باندې کله تلې لوس فکرې د پیغمبر په دور کې چیرته وي جازونه چیرته صدقان خبرې کوي د دې دوه جواب دي یو الزامی جواب دی او بل تفصیلی جواب دی. الزامی جواب خدا دے ککل منگا گاڑی تا او لس فکر تا دینو یو بستے اعتراض وکا کمنگا ویل چدا پلین کول ډیر غټ دین دی بستو وسه من کته پیدا زیم ستا نه ویو او ک گاڑی کی زیم ستا نه ویو من کله دې ته دغه ویل نو دې به ما سر وای یره دم ته قران کې وخایې ز حدیث کې وخایې نو قران او حدیث کو سره بسونو اڑان ته چې ته په ولې جیو داتې او بلدا دې او بلدا دې قما کلی سره چې قما کلی هغه د خبرې کوي خام راځه قران کې ته د سې کلی و خیما چې هغه کې د جازم راغلی او گاړې دې میو پلم کو چې دې میو دا ټول دې کې قران کې د کلی شته یو کلی الله وی و انا لموسعون من وقت په وقت پر اخیره و خدا پر اخیره خوا به په خر سوری اوس جاز کې سوری پر اخیده که نه ده دویم سوری نحل وګورئ اتم آیات ته وګورئ والخیلا والبغالا والحمیرا لترکبوها وزینا ویخلق ما لا تعلمون
آیت تا گوری چه طریقه بانی استدلال دی کی گی اللہ وی مخ کی آیات کی وی دسی چیزونا می دار کردی دی چستا سی پیوٹی وڑی سنگا والخیلا اسونا اللہ پیدا کردی دی والبغال قچری پیدا کردی دی والحمیر اخری پیدا کردی دی دسد پارا لی ترکبوها چه سوار شای پی وزینا و دردول اللہ گرزا ولی دی ورپسی جملے کی ویخلوقو پہلے مزاری دا کنا مزاری کی ماضی کا حال و استقبالی دوڑا ہی پکے کنا ویخلوقو وسیم پیدا کئی بیبم پیدا کئی ما اغسیزونا لا تعلمون چه وستا سی علم کے نشتا دی اغسیزی خدا شاید دی کنا که دیش روز تدش سیزونا پیدا شی چه اغس منگ وستا سی علم کم نی یا ورس دی خبرونو کی ویلی وای دست ماشین را وباسی چه ملاب سی بی خلق تردی و بی پاوا مندی وی خواه دست سیزونا برا وزی و من تبت وی اخلقو مالا تعلم لس فکر نشتا قرآن ولی وی اخلقو مالا تعلمون کیو نیزا گاڑی بکی دی و طول بکی دی ایسا دگانی دی بزرد دیسی وی رسول اللہ ویلی مالا اللہ جوامع الکلم را کردی دی یو دسی خبر او کی چه غدی رو تشامل ای دا یو قیده شو ایتا سی حسامی کی ویلی دی که نا حسامی کی مویلی دی مولی کی مویلی دی مولی یعقوب کی مسلم و ثبوت و دولو کشتا دی چه وجوه پاسی دا او کی بازی خلق دا قیده ذکر کئی نو آغا بیداوئی چه اعتبار عموم دا سبب لده خصوص دا مورد لنده دوئی ما قائده شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه اللہ ذکر کرده شیخ الاسلام وی کت غواری چه دا اللہ دا کتاب نفائده واخلی نو لابد من تطبیق الآیت علی النفس دا آیات باول پا زان بانده ولگه سیوتی لکلی دی در المنصور کی چو عمر رضی اللہ عنہ دا آیات باول اس دا سورت ابراہیم ان الانسان لظلوم کفار نو بے بے ویلے اللہم اغفر لی ظلمی و کفری اللہ مانا ظلمونم شوی دی و کپرم شوی دی اللہ بخن راتاو کی محمد ابن سیرین وی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ وَيْ صَحَابَهُ چَكَلَ دَعْيَاتْ بَغُلُسْتَ كَانَ أَصْحَابُ رَسُولِ اللَّهِ وَالتَّابِعِينَ بَعْدَهُمْ يَخَافُونَ مِنْ هَذِهِ الْآيَا أَشَدَّ تَخْوِيبًا تدی آیات نبڑی او من کی حقیقی ایمان نہیں وَتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ لَلَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ سورہ بقری دو سو یو تی آیات دے دے آیات تب مبکات العابدین وے دے نیکان خلق بے جڑا ورخا وَبَرَزُوا لِلَّهِ جَمِيعًا امام ابو حنیفہ دے آیات جڑا ورے ہو چمل ولی وہ امام ویل کرنی چھے بلکل اللہ مخیط والاڑی مخا تطبیق دا آیاتونو دا با پسان بانے کے دا بنو ہے چھے دا کی دیش پلانے مرادی ہو کی دیش پلانے مرادی ہو زخنی مدے کی نندہ مشکل جوڑ لے خا منگا بلتا یو گوتا نی سخو منتا سرور گوتی را گرزی خدا سوچ منتا نہیں بس چه بلکه معمولی گونتی تنو قسوینو منگوی اوور دائی وکڑ دائی وکڑ دائی وکڑ او زان تنو گوری تا سورا کردی تو زانو گوری سلف چه وو دا با دا نورو دا عیبونو نا راندو او خپلو عیبونو بانی با لیدون کیو منگو دا نورو عیبونو باندی لیدون کیو او خپلو باندی راندو چڑاگانی انا للہ و انا الیه رجعون
دریمه قاعده دی باب کې دا ده کته دا غواړي چې زه په قران باندې خوان واخلم نو قران باندې عمل شروع کا بس عمل بالقران دا په قران باندې د خوان د غستو سبب دی سلف صالحین وویل کدا قران خواندونه ګوري نو عمل کې شروع کا وایم بلس لس آیات پنځه پنځه آیات یادول یاد بم کړو عمل بم کړو که دعوت بم وکړو به مخ کې تلو خا امام یافعی امام شافعی رحمت الله علیه ته وی بچیا علم وکړه د وړو غونتې وګرځو عمل دا کې مال ګده وېچا وګر بل منګې ډوډۍ ونه خورې هغه عالم چې جهنم کې دا هغې به خلش لولی شي جهنمیان به ورته وایي ولې مولوي صاحب تا مونږ ته دا خبرې نه کولې هغه به وایي ما منې کولی خو ما به خپله کول امام مسلم یو حدیث راوړی دی نبی علیہ السلام وی یو شکو آیاتی علی الناس زمانن قریب دا خلکو یو زمانه را روانه دا لا یبقا من الاسلام الا اسمه اسلام با تش نوم پاتی خوا ولا یبقا من القرآن الا رسمه قرآن با تش دا تکی و عادتو نا پاتی مساجدهم عامرا جمعتونه به خه آبادی خو هی خراب من الهدى دین به کې نه ښه علماؤهم شر من تحت ادیم السماء تخرج من عندهم الفتن وفيهم تعود مولی سیبان به د اسمان د څرمنې د لاندې ډېر شرېنی فتنې به د دین راوځي او به د دین ورځي عمل د الله کتاب باندې دا ډېره مهمه خبره ده نن د مخلوق نه داسې ورک شوی دی بس دا درې قاعدې ځان سه یادې کړه یو قاعده چې هغه اوله مو ویلې چې قرآن دا مو ویوه چې دا د هغه دپاره دی او ما دپاره نه دی دویم د آیات په ځان تطبیق کړه او درېم بیا په دې آیات باندې عمل وکړه کله چې دا کارونه وکړي ان شاء الله به با ته د قران په مقصد باندې به پوه شي خوان به د قران نه واخلي د اصول د قران نه دلته یو بل مهمه مسله ده چې هغه ته مسله د نسخ ویلې کیږي په قران کې نسخ څه ته وایي د متقدمین او متأخرین او فنیس منسوخ آیاتونه قرآن کې څومره دي مخکینو دینونو کې نسخ وا او کنه وا قرآن کې کوم آیات منسوخ دي او کوم نه دي د نسخ څو شرطونه دي کوم آیاتونه باندې د نسخ حکم شوی دي او کوم باندې نه دي ورسره دا دی چې نسخ به د نصوصو په څه طریقه راځي ان شاء الله که الله موږ له ژوند راکړو نو ما ننسخ من آیت او ننسها نأتي بخير منها دې آیات کې به دا مسله زه ویم ان شاء الله یو بله مسله ده چې هغه هم ډېره مهمه ده قرآن کې چې هغې ته مسله د مقطعات القرآن وایي څه شي ورته وایي مقطعات القرآن اوس به خبره را لنډو ښه به اوږدېږي قرآن کې دا مقطعات الف لام میم الف لام را الف لام میم صاد طه ها میم کاف ها یا عین صاد ها میم عین سین قاف نون صاد او قلم او چې قرآن ویلې دي د دې باره کې تحقیق د دې معنی د دې فواید ان شاء الله که الله ژوند راکړي دا به د سورۃ بقرہ په اول کې و الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه